زما عقل شي حیرانست قدرتو تا الہی زما عقل شي حیرانست قدرتو تا الہی لوی نظام دی تا پیدا انسان دا پارا خصوصی لوی نظام دی تا پیدا انسان دا پارا خصوصی لوی نظام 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 زما عقل شي حیرانست قدرتو تا الہی زما عقل شي حیرانست قدرتو تا الہی او لوی نظام دی تا پیدا انسان دا پارا خصوصی لوی نظام دی تا پیدا انسان دا پارا خصوصی لوی نظام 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 و داست تکا دا پاس بالا کوي تکات نشتا بالکل داست تکا دا پاس بالا کوي تکات نشتا بالکل شاہنوار کاوی تا تزور ورا سر ٹیٹی شاہنوار کاوی تا تزور ورا سر ٹیٹی لوی نظام لوی نظام دی تا پیدا انسان دا پارا خصوصی لوی نظام لوی نظام لوی نظام لوی نظام زما عقل شي حیرانست قدرتو تا الہی زما عقل شي حیرانست قدرتو تا الہی لوی نظام دی تا پیدا انسان دا پارا خصوصی لوی نظام دی تا پیدا انسان دا پارا خصوصی لوی نظام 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 و خزن دل محدودا دلو خدای هادی نشتا خزان دل محدودا خدای هادی نشتا نہ ختمی گی نہ با ختم تر آباد پوریشی نہ ختمی گی نہ با ختم تر آباد پوریشی لوی نظام دی تا پیدا انسان دا پارا خصوصی لوی نظام لوی نظام لوی نظام لوی نظام زما عقل شي حیرانست قدرتو تا الہی زما عقل شي حیرانست قدرتو تا الہی او لوی نظام دی تا پیدا انسان دا پارا خصوصی لوی نظام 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 وکلس پر لایکړ پاپا خونو کله خاصان پر مسالات کړي کلس پر لایکړ پاپا خونو کله خاصان پر مسالات کړي پاڼې پاڼې پکارا باشي ګلونا دس پرلی پاڼې پاڼې پکارا باشي ګلونا دس پرلی لوی نظام دی تا پیدا انسان دا پارا خصوصی لوی نظام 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 و چل مخادی خدای چه کڑل زہرا اے خوندا چل مخادی خدای چه کڑل زہرا اے خوندا
شکر شکر چې کړ رات مونږ غيو نبی شکر شکر چې کړ رات مونږ غيو نبی لوی نظام دې د پیدا انسان د پر خصوصي لوی نظام لوی نظام لوی نظام لوی نظام زما عقل شي حیرست قدرتو ته الہی زما عقل شي حیرست قدرتو ته الہی لوی نظام دې د پیدا انسان د پر خصوصي لوی نظام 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 وزعدل شیخ تروالا کړم هر مال دستا د پارا زعدل شیخ تروالا کړم هر مال دستا د پارا کړه قبولا مخبل در کې ماته ګډا شاعری کړه قبولا مخبل در کې ماته ګډا شاعری لوی نظام لوی نظام لوی نظام دې د پیدا انسان د پر خصوصي ہے زما عقل شي حیرست قدرتو ته الہی زما عقل شي حیرست قدرتو ته الہی او لوی نظام دې د پیدا انسان د پر خصوصي لوی نظام دې د پیدا انسان د پر خصوصي لوی نظام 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 تدې حمد فرمایش کړی دی محتمم جامعہ حدیجة الکبرى للبنات کاری خواجہ خان مماد محمد لقمان مسرور مولانا خیرزمان فیضانی ذبیح اللہ ڈومیل وزیر فہیم اللہ برمی خیل وزیر ہدایت اللہ غنی خیل وزیر او شفیصل تلاش خټک آواز دی د ګران رور عصمت الله جرار والسلام